کامیاب او اقتصادی منقل دا افغانستان خپل سا دا افغانستان سخت منقل هغه چې ټول وسایل په خپل اپ افغانستان کې تیار شوی او په ساده وسایلو باندې جوړ شوی ده. سلامونه نیکی هیلی درنو لیدونکو، دا د یو ځل بیا زه نذیر صادق ستاسو په خدمت کې د یو نوی پروګرام سره حاضر یم. په دغه پروګرام کې به انشاءالله تاسو ته د دغه منقل یا دغه چولې په اړه مکمل معلومات در وړاندې کړو چې دا په موبلینو چلیږي او استاز په کوم تخنیک جوړ کړی ده. استاد به هم تاسو در وپیژنو او همدارنګې د دغه منقل په اړه یا چولې په اړه به تاسو ته مکمل راپور درکړو. تر پایه راسره تم چې دا منقل د افغانستان سخت ده چې ټول تخنیکي چارې استاز په خپله په مخه وړی. راسره تر پایه پورې تم شئ. استاد محترم که از موږ لیدونکو ته ځان ور وپیژنې. صادق صاحب، تاسو ته استاد او د یوټیوب چینل کارکوونکو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. زه فریدالله اسرارود الصالح د فتح آباد د کلي اوسیدونکی یم. نړۍ مننه استاد محترم، تاسو چې دغه تخنیک پر مخ وړی ده، نو تاسو دغه تخنیک چې هغه کوم کار هم کړی دغه پرزی وسایل، آیا ستاسو ټول خپل تخنیک ته خپله مو جوړ کړی؟ دا تخنیک هم چې دی ټول لاسي دی، ماشینري شی پکې استعمال شوی نه دی، علاوه یو ډینامو نه بغیر نور چې دی ټول تخنیک په لاس ما خپله جوړ کړی. نو استاد محترم، که د مصرف په اړه چې څه پکې استعمالیږي، له څه څخه دی لګیږي زموږ لیدونکي پوهیږي؟ دا خو څه مبلې نه لګیږي او مصرف هم انشاءالله ډېر زیات کم دی، لکه چې یو لیټر څه مبلې پکې واچو څلور ساعته انشاءالله دا کار کوي. نو دا د نورو خلکو لپاره ډېر اقتصادي نه تمامیږي؟ دا ډېر زیات اقتصادي راځي. او د دې بل خوبایي پکې دی دا دی، لکه موټر سایکل بیټرۍ چې پکې ولګی، یا هغې نه کوم ذره وړوکې بیټرۍ پکې ولګی، داسې کم از کم انشاءالله چې په ساعت چې دی 15 ساعته 6 ساعته انشاءالله دا په زمر تکار دی کې ډېرې وادي ډینمو لګېدلی دی. نو تاسو څه فکر کوئ استاد محترم، چې تاسو دغه کوم چولای منقل جوړ کړی ده، دا به څنګه تمام شي؟ یار انشاءالله دا خو انشاءالله کامیاب دی او اقتصادي دی او انشاءالله چې کامیاب وي. نو استاد محترم، تاسو له دغه منقل څخه بغیر نور کوم سامان او وسایل دلته په خپله مو جوړ کړی؟ نور سامان هم په خپل لاس موږ جوړ کړی، لکه ګیرا شو، موږ ورته ګیرا شو، او برمه شو، پالش ماشین شو، او بیاتی شو، لکه کولر پکی شو، دغه سامان موږ په خپل لاس جوړ کړی، وغیره نور سامان جوړ کړی. که چیرې تاسو ته دا زمینه برابر شي، نو له ده څخه به کامیاب او نور سامان او وسایل به جوړ کړئ؟ موږ خو د اقتصاد لږ ډېر زیات کمزور یو، که موږ سره هغه مرسته وشي انشاءالله ډېر وسایل به جوړ کړو، لکه دې نه ښه شیان به موږ جوړ کړو. اقتصاد نه موږ ډېر زیات کمزور یو. قدرمنو لیدونکو، دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې خپرونه چې ما نذیر احمد صادق درته وړاندې کړه، تر بلې خپرونې پورې ما ته اجازت راکړئ. ښه وختونه، ښې چارې.